سرور دانش پرېږدي ولسمشر غني راونیسئ. دا چې اشرف غني ولې او څنګه ملامت دی او د دانش خبرو په اړه تادین خان څه ویلي په دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. مشتاق رحیم لیکي دانش پرېږدي ټول لګیا دي. هغه زموږ د ملګري مهدي حسیني خبره د دایکنډي د اشترلي ولسوالۍ دویم مرستیال ته په غوسه دي. په داسې حال کې چې باید زموږ د حساب کتاب ځای د احمدشاه بابا د تاجپوشۍ په انځور کې پاپلوستي حرکت کوونکی ولسمشر غني وي. د ولسمشر دنده د افغانستان د ملي شاعرو څخه دفاع ده او ستر امپراتور د افغانستان ویاړلی تاریخ او د دې هیواد نظام زموږ ملي شعار دی. تر څو چې ولسمشر د دانش په خبرو چپ وي، تر څو چې د دانش اړ نه کړي چې د موضوع په اړه ملت ته وضاحت ورکړي او تر هغې چې دا د غیر ډیموکراټ او لیګارک بخښنه ونه غواړي، تر هغې موږ په دې نظر یو چې افغان ولسمشر هم د نظر تاییدوي. د دې ترڅنګ به ولسمشر د دانش خبرې په کلکو ټکو غندي او ولس ته به وضاحت ورکوي ولې چې دانش خپلې خبرې په داسې حال کې کړي چې ولسمشر ورته مخامخ ناست و. تر څو چې ولسمشر چوپ وي، تر هغې ما دپاره دی د دانش سره هم نظر ښکاري. ما ته دانش نه بلکې هغه څوک مسؤل دی چې ما ورته د دې وطن واک په دې خیال ورکړی چې د دې وطن د ماضي حال او مستقبل ساتنه به کوي. ولسمشره، د افغانستان بنسټګر ستر امپراتور او له هغه راوروسته د افغانستان تاریخ په اړه خپل دریځ واضح کړه. که نه بیا ځلې د ستر احمدشاه بابا د تاجپوشۍ د رسم تر سیوري لاندې له کېناستو ډډه وکړه. ولې چې ستا چوپتیا ما دپاره دا پیغام دی چې ته احمدشاه بابا د دې هیواد ارزښت نه ګڼې. ولسمشر د احمدشاه بابا انځور تر سیوري لاندې ناسته تر هغې پاپولیستي ده تر څو چې په دې مسله کې دانش رد نه کړي. د دانش د خبرو په اړه تادین خان لیکلي د جمهور رئیس د دویم مرستیال سرور دانش وینا چې د هیواد د 230 کلن تاریخ یې ظلم او استبداد ګڼلی او د اوسنۍ افغانستان بنسټګر لوی احمدشاه بابا ته یې د مستبد خطاب کیږي. د محمد زوی د ویاړلو قوم سرخندنې چې په رهبرۍ یې افغان ولس 3 ځله د انګریز یرغل پوځونه مات کړل. دیکتاتوره ډله کیږي په سختو ټکو یې غندم. داسې څرګندونې د افغانانو پر ملي هویت تیری او د ویاړلي تاریخ سپکاوی دی. ښاغلی دانش باید د خپلو څرګندونو معذرت وغواړي. ګرانو کتونکو، تاسو د دغې موضوع په اړه څه نظر ورکوئ؟ خپل نظریات مو راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.